यदा रंग मिजियाणो मालूमी की यहुदे दिसम पाप गुनामो निसामयना यहुदी दन के तलवारा होता ये किश्ते डूबेगे पतख्ता वलालयम لره دی نو درگی نیغ دی زمان چم لراش یا غم تا دیو آیا چه اس می زده غم لراش لره دی نو درگی نیغ دی زمان چم لراش یا غم تا دیو آیا چه اس می زده غم لراش یا یاران براشی دوباره به حجره بیا تاو دشی یاران براشی دوباره به حجره بیا تاو دشی یا پا مرزا خان پسی سوک ورشی چی چیلم لراش یا د باجوړ د پسرلون کو خوندون اخلي د باجوړ د پسرلون کو خوندون اخلي او سو کوړته وای چې ساګوله شړشم لراشي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د خدای چې بخون کې مهربانه دي رحیم کریم جبار قهار ذات دی او د هیڅ اوسیز محتاج نه دي قدرمند اوردونکو غو غورې تاسو د شمال ریډیو 98.6 اف ام باجوړ او دا محل تاسو پروگرام اور شمال محفل محفل پروگرام کې رشا خالی لاړخه د مینې رورولې یا جزای او د شالې نډک سلامونه قبول کړي او مې لرم تاسو ټول په صحتونو خی او دا محل بغوګي شمال محفل پروگرام ته او سليمان سیب ته په دغه یو ټپی هر کله وې مچی پیزوان د ما پټکړې نه دی پیزوان دی ما پټکړای نه دی او په دن کا چری مونږ کاو حال ته بینه سليمان سیب ستړي مشه ډیر مننه استاسو هم او زما د همکارانو هم ګرانو کتونکو او اوریدونکو ز د خپل همکارانو سم موجود یم د شمال محفل ته غوګي ما سره پڅنګ کې سیم سیب موجود دی زداغه هر کله کوم هغه سره بیا پڅنګ کې کوم دی زمنګ د ټولو کشر چې کوم دی خبر ہے ډیره زیاته مننه شکریہ ستاسو د دریوانو سمرا چې هم دا شمال ریډیو اوریدونکو دي سمرا دا یوټیوب پانی باندې سم منګه خلک ګوري سمرا کتون کې دي ټول تاسو ستړي مشي هر کله نیک هیل احترامات او امید لرم دربه چې ټول برو جوړ خوشاله او د جون په مزو کې وي وای ته چې په شیشه کې ځان ته وګوري ستا په شان یو شی به تاسو وګوري اچھا ته ډالې دی ګوره وا وا کنه اوري خو خبرې نشه کولې مینوالو د شمال محفل فارم مټ سره تاسو سم عادت وي وای څو چرنګونه د سپرلیشي بیا بګورو چرنګونه د سپرلیشي بیا بګورو او سرګلونه چې زلبیشي بیا بګورو او حسې تور راته لیلا وای خنیم د مجنون چې دار په ګور شي بیا بګورو هغه سړی بل سړی ته ویل چې تختو هم دی کنه ویل چې خوراک ډیر کینو پته زه دې پرې دم نو اسیم بھائی چې کوم دی نو دا خو ماشا الله په خوراک کې مرنې دی او هغه څو پیسې کوي او چې دوی بکلا د وکړي د پردو له جنگا چې خیر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنگا واه واه دې قسمت سره له جنگا ستلې شوې سړې ها ها را جنگا می توبه بل بنو له جنگا او چې خلک لګیا دي په مریخ کې مانی خلک لګیا دي په مریخ کې مانی جوړ کړی
په مازرات سره و چې توزګار نشوي د چرګانو او د سپوله جنگا او بعضی خبرو کې عزت تا بعضی خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي بعضی خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي او لاس مورا غونډ کړی د بریدونو د لانجو له جنگا او وخت خو چې د وخت لاس پې ګریوان تر رسیدې خو بیا هم عبد ملنګ و چې په شا بتلو انتخاب ډیر خوی چې زهمزاب خپل زړګی ټوټه ټوټه کړم زهمزاب خپل زړګی ټوټه ټوټه کړم او ته هم زړونه ماتوه ما پکې ګوره او زه به هم د شپې په ستورو کې تا ګورم زه به هم د شپې په ستورو کې تا ګورم او ته هم ستورې لټوه ما پکې ګوره اسحاق صاحب بد کم کلام انتخاب کلی مولانا خالد صاحب دا جاوید دلی او ولنه کلام دے سٹارٹ بر د نواز زمنگ ملگرے بالکل زمنگ ملگرے دے استاد بخوانی دو سو رنزونو شو دا پاکستان درے کی لڑیانی او دا انگلینڈ او اخرنی درے بالا پاتی دی ہاں اس ورزا جی دا پلوی الار خدے ستړی انتظار خدے دا پلوی الار خدے ستړی انتظار خدے یمن سورا دا سړے ستا غوندې پدار خدے او گل مشو پلاسو کی گل مشو پلاسو کی مڑاوے شو اظہار خدے وا جی وا او ژوند د ژوند پرستو نا سو سو وار ازار خدے او ستا د ماشوم والی غږ مور خدے کپلار خدے ستا د ماشوم والی غږ مور خدے کپلار خدے او خشم د مورتا خشم د مورتا سور د چینار خدے ستا دل پتا پسی هغه سی بیمار خدے یا دا غزل چې کله لیکونه په دې کې سم ډیر مهنت کړه زکه په کې نه زکه په کې څو کړه یو رانی دا ذکر شو چې یو خزه یو خاون په خپل منځ کې لان جمع اوري او دې ماشومان او دا د جیو دا چې کم دین وي دا په مخه په یو بل په خپل منځ کې جنگ جګړي او دې جنگ جګړو په دې ماشومان باندې ډیر بد اثر کوي نو بس دا خزه دی خاون ته وی میلو او میلو خاون ته وی میلو اوري چې جنگ سی واښ نو ماشوم را پاتې دا وی تاسو دوړ میلوګان استه وز شین غاړې کا وتر شین غاړې لوانګینه